Jeremiah, I can approach our Elijah. سره مې د قانون په پلي کېدو جنجال کړی زنا بره زما ټول عمر په دې کارونو کې تېر شو که زه اوس پخوانۍ عایشه ګلوی ته مې له دې کسانو نه ژغورلې او زندان ته مې اچولې نخشه ده خو زه اوس پخوانۍ عایشه ګله نه یم د عاقف د غچ اخیستلو لپاره مې قسم کړی زنا بره دې کسانو ته دې هم نه پرېږدم په خپلو لاسونو مې پوستکی دې وباسم او زړه در باندې نسوځوم پوستکی دې وباسم پوه شوې اوس نو ووایه چې هغه تور نقاب اغوستونکی څوک دی که نه یې وایې چې سمه ده سمه ده وایه خبره ده ملګرو سیبورو را ودلی ده چې څوک دی نکاري ملګریا داد من یه عشق گلی هم آقا دایی او هم آقا دایی گوله لکم زنه دازو که لهم دیو خانه دازو که ملگرو که دایشی چوز همان بلته بی بام کوا چه هیتو خپل سرو نباسی پوش بای ملگرو دازن آوار دلتا مرکی گی ویل می چه مرداشی خو که مرشی او هم که مر نشی بلخم عایشه گلی ادره گا عایشه گلی اللہ سبا میرا همیشه زنا برا ناور مردار وام پاشا مردار وامی پاشا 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 صبر وکا باتا باتا صبر وکا باتا تشیر دزی حالا ما نمیشه تختی دلی فاطمه پیدا کنم دی Darena
دی نیولی. عایشه گلی تو وشول و تختی ده؟ نه پوهیگیم یا نه سپا و رکشو خواره کیگو هم دلتا چرت دای پایدا که ویو واجمیو تیتا ولاریو ترتون ای مرشو یا رامان شما سیدلای آقا دیر گواخون که ده یا تختی دلی یا منتکمین میبالای پروائی نلرم بالتا آرام و سمل گریا آقا زناور زما و رو رو وشو سنگارام و سم سنگارام و سم پاشا ریختی آوائی شایی ورده نپریک دو خواره کیگو لسالو رو خواهونه بر پس ورزو زا خواته زا پاشا تا دی خواته لرشا بالتا تا هم دی خواته سامده سرکبه پانکوا چی برنشی ناشادا پانکوا چی برنشی پام که وچی مرد نشی آرام را بگریم ناشادا سابرو که بخواد زندوله بای مرکی آرام آوسا تر تو چه آقا مکتاون خیلی نشی مرکی دلن ناشادا ناشادا ایت بونو شمجه دو جناور فرشتاو کنه باتیگا ناشادا مرشو ورو را سابرو که تکیو چی تو وای ورو را سبای امبولان تو وای تو وای وابایا امبولانس را وارد امبولانس امبولانس وای خراب هو جاغ ورو را سمادش غوری دیو تاگا باتگا باتگا خدای دی وای ندای مر شوا دی خانه را غیر آقوی چه تورک شد عایشه گلی عایشه گلی عایشه گلی ملگرو زرکوی زرکوی گوره دبای دوز غرل شی دسر از من بیر مهم مال مادی سمارا سی خدای مو مال شا سی گوه تکتا من دکتا بخبال زای گوه داری گوی پخیر راغلی امر سر پخیر راغلی پخیر راغلی ارو را لازونه من پورتا گوی خبر را کوم ستر اخری عمر صاحب به ځای خبره مکوا د دوی وسله راټولې گذر کوی هله زر کوی مکوا وسه وخت نه عمر صاحب خره راته مکوا عائشه ګل چیرته ده ما خو یې عائشه ګل نه ویل نه و مې وایې چې عائشه ګل چیرته ده غونه له کومه خانه راځي له دې خانه امر صاحب احمده خدینه پولیسو له ما سره راشي زه په هیګم چې ته حالت یې تیر وطنه ونه کی
ده. تا تا وایم لاسونه دې پورته کا ولاغه ځای نه را ووځه. هغه څه شو هیګم زناورا پایلې دراورې کیږي داریګي مخه تمه نشي راوځلای د تایم راوځا ګولرګا عائشہ ګولې پام کوو چې حرکت ونه کی سیبو کارلوسا تاسو هم په خیر اغلی ورورا لکه چې پوره شو دوی هم ونیسي زه خپل در کاوه واخله مونږ ته هم داسې امر شوی و وایا تاسو غواړئ ته وکړئ هم داسې امر شوی مونږ سونو شو کولای دوی لاسونه ول چاک کوي ګورې ملګرو تاسو ښه کار نه کوئ تاسو خبر نه یاست چې وخه وکړي کسان آزاد ګرځي ملګرو داسې مه کوئ ملګرو اشه ګله چیرته ده نه پوهېږم تور نقاب اغوستونکي پسې لاړه مونږ یې هم پالو رکړه نقاب اغوستونکي نشه نشته اشه ګله هم داسې وویل مسله هم حل دوا خوکست نو خوشکای مون خوشکای زما درور قاتل هم دلتا چیرته دای خوشمکای آرام اوسا دغه ورور شهید شوه دغه ورور شهید شوه زیلار شهید قاتل ونی سای مون گوالی نی سای مالگرو مون در زنگلی دلی قدیو مون نپیشن های پیشنم مو خوام دست همه شوه داوائی چی پیشنم امرو را دو دی هواد یو زلا ور بچه ایمو باشه پا خبر پوشوه دول یو ځای باید لاړ شو د هغه زړور قاتل پیدا کړو موږ د یو دولت کسان یو سمه شول موږ د یو دولت کسان یو مشورو خوښې مکی سمه ده وایم خوښې مکی خوښې مکی آرام اوسه ملګرو موټر ته پورته کیږو عائشه ګلې له موږ سره لاړه شه سر دوری مکه وسله دې راکړه امر صاحب ګوري هغه قاتل هم دلته چیرته دی باید پیدا یې کړو زه راځم تسلیمې کوم خو سه جزا را کوي عائشه ګلې ماشاءالله کېګا موږ ما مجبور وا کنه دوه وسلې کارولو ته باید شو ما تاسو ته ویلي چې د قونسلګری له مېلمستون نه لري اوسئ خو داسې مو ونه کړل چته څنګه به پوهیږي دا چې په مخ ته ډول فشار راته پوهیږي هغه هم دلته دی وله نه پوهیږي هغه هم دلته دی خوشې مې کوي صبر وکړئ څنګه وایې چې جوړ نه کوي وینې سي له ما نه شي خلاصې دلته دې مصیبت هم
پیدا کونده ما در آمده پس دین سارم پیدا کونده هر چیز در نووت پیدا کونده آمیرا آمیرا خوش مانا کھڑے با زم آپا ملمس تو نبرید وکا مادا شامر ندائی کڑائی کمو کسانو چی دا کار کڑائی ومونی وائی آن دیکھنا مکوائی زم اچلو واسی پورا ویاغا کو دی زائی خبری مکوا زم آپا ملمس تو نبرید وکا کسانی راتا وواشد دادا جنگ مانا لری کنا غواری چی دادو آوٹی وادونو ترمن جنگ فائل شی دوی ٹھول ماتا وسپارا البتہ چې دوی سم کار ندی کړی سزا یې چې هر څه ورکول کېږي خو د دې لپاره چې دوی ته ونیسي ښاغلیه نو لومړی باید ما ووژنې پوه شوې مخکې ژی چې ځو ووایه ته خپل ځان څه ګڼې ها له ما سره داسې خبرې نه شي کولی تاسې ټول تباه کوم تاسې ټول څه کولی شي هېڅ هم نشي کولی هېڅ هم نشي کولی خوشې مه کوې هېڅ هم نشي کولی باسم سانا باشلم دې عائشہ گولے عائشہ گولے عائشہ گولر میں چرتا تھا منگتا مانا در لو دچتا سے بدم رزر پہ ہوشا شئی ماشاء اللہ دیوی آگف چرتا تھا دبان دیدنی کا سندر تا پتا مدی ہاگوی پوہی گی زردہ خبر وقت کبھو آغلی ناروغ مو پهوش راغی پهوش راغی خدای شکر دی خدایا صبر وکړه داسې څنګه نشي ورتلای آغلی صبر وکړئ امشرا تاسې څه کوئ امشرا هیله کوم هغه مه راوباسئ هم دومره باسئ لیلا له دې ځای نه ځو امشرا سخت عملیات مو تېر کړی لږ آرام وکړئ خیر دی زه آرام نه کوم ما له دې ځای نه وباسئ هیله کوم امشرا ډاکټر دې ازل وګوري اجازه راکړي سمدلاسه دې وباسو زه ډاکټر صاحب ته خبر ورکوم له عائشه ګولې نه خبر شته عائشه ګوله ښه ده ته چې بې هوشه وې ډېره درته پته مه شوه او ملا آکی فرور داتا وشوال ملگورو مجرمانه هم دیده دبان کرو دو رو جنازی تا من شتل لی ملگرو زو رو را حت منزو هستنگا چیوی دخده کم برسی سر زو گران رو را دروازه خلاصه کن جنازه ته ځو کنه نه راسن محکمې ته ځو په ډېر احتمال سره کېدای شي چې بازار ډول محکمه نه شوي سخته ده چې د باندې ځای وګورئ
امر صاحب تاسو سم خبره کوي سزا مو چې هر څه ویني وي خو یې زره کی چې خپل شهید خبره ته وسپارو یو ځل په جنازه کې ګډون وکړو وروسته به بیا محکمې ته لاړ شو خیر ده قربان مو شمو خونه تښتو الله باد امر غمل ګرو مشاله کیږي لپورته نه به موږ ډیر فشار دی ډیره هضمې وکړه خو چا اجازه را نه کړه زه څه نشم کولی باور وکړئ تاسو ویشتل کیدو نو رستا کی فرور نشد پس تللیو نشد یو ڈیپو تا دن نشوی و حال تای پا دام که غرزاو لیو مشرا آیشا گولی حقا تارا لیو خو رلیو خو پا وقت نو رسی دلی داتا توائی لیلا اللہ بادا مرغا مشرا اوہ کی فرور میں شہید شو مشرا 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 مالا لڑ د شہادت شربت یہ وچ کر یہ بدو پلا لاڑا خدایا دا څومره سخت حالت دی کاش چې غوږونه مې کاڼه وای چې نه مې وای اورېدلی پاک خدایا کاش چې سترګې مې ړندې شوې وای چې ما دا حالت هیڅ نه وای لیدلی دکار چاکر نه مشرا زمونږ ملګري له سخت مصیبت سره مخ شوي دي اوس مهال په نظارت خانه کې دي ښکاره ده چې ټول لیونیان شوي دي له بده مرغه آن اجازه ورنه کړل شوه چې د هغې فرور په جنازه کې ګډون وکړي له جنازې نه هم محرومیږي مشرا داسې نشي کېدلی زه هم ګډون کوم او هغوی به هم ګډون وکړي حاکف په خپلو دعاو سره په تکبیرونو سره خاورو ته سپارو بیا چې هر څه کېږي ودي ښاغلی اسلانه هیله کوم بېځایه حرکتونه مه ترسره کوئ تاسی باید آرام وکړی نه ډاکټر صاحب زموږ د ژوند فلسفه داسې ده چې موږ ته هیڅ آرام کول نشته
زمون لپاره زمون لپاره پده پده نڑه که هی سارام نشتا ڈاکتر سه آمیر صاحب آمیر صاحب مو خو پیجنه چی چیرتا نتختو وایو چی جنازه لرو زو بیتر از اون هیله کبم آمیر صاحب هیله کبم مون ده حق نلرو گوری هغه زما خاوند و ما ورسره مینه درلوده پرېږدئ چې لاړ شو پرېږدئ چې د وروستي ځل لپاره یې تابوت ښکل کړم خیر دی عمر صاحب ډېره بښنه غواړم مونږ د خپل ورور په جنازه کې ګډون نشو کولی عمر صاحب د جنازې لمونځ یې نشو کولی دا شرم دی ګناه ده ظلم دی عمر صاحب مونږ پرېږدئ چې یو دوه بېله خاوره د خپل ورور په مړي واچوو وروسته که بیا غواړئ مونږ ټول اعدام کوي شیتللای دا کار مو غواخون کایدای بخانه غوړم ډاکټر زه باید لاړ شم اسناد مونږ دی لاس لیکړي تاسو شی وی هم نه یی تاسو باید خپل مسولیت په خپل غاړه واخلئ خاغلیا مونږ تاسو بارل شوې دا ځان یو ډیر وړو کې مسولیت ده مونږ د دې هیواد شهید شو ځوانانو په وړاندې ډیر مسولیت لرو تاسې د کوم مسؤلیت خبره کوئ جنازه ته باید بوځو عمر صاحب هغه یې د ډلې ملګری و باید جنازه کې ګډون وکړي زه هم غواړم چارواکو ته مې وویل خو اجازه یې رانه کړه ډیپلوماټ فشار راوړی کنه نو موږ هم باید په جنازه کې ګډون کړی وای عاکف امیر زموږ په تشکیلاتو کې یو ډېر نامتو اتل و خو څه نشو کولی حالات همداسې دی ووایه چې بله چاره نشته نشته محکمې ته لاړ شه خپل کار باید وکړو عمر صاحب لارې بنده کړې ده اصلاً جنات ودرېږه ودرېږه سلام چه خیرت بابی موتر و پیدا ولی و داری داد حتما مون جنازی تا بیایی ورورا پزرونو که رحم پیدا شوای لارا مشرا دا کار مو جرم دای وزلتاتونه هیله کوم
لاره خوشی کوي زبرت الله خپل کسانو هي ځای ته نه ځم کولای شي امرا راغلی اصلانه زه ستاسو په حالت پوهېږم ګورئ تاسې ما د فشار لاندې راولئ هیله کوم پوهېږم چې تاسې څه غواړئ څه چې غواړئ هغه امکان نه لري ښاغلی اصلانه هیله کوم ما د فشار لاندې مه راولئ ښاغلی اصلانه ګورئ تاسې جرم کوئ هیله کوم زه داسې نشم کولی دا امکان نه لري ښاغلی اصلانه آمیرا دروازه خلاصه کړه کسان مې راوباسه لارا مشر مون پس را خدای پوهیگم چه تاچه غم جنیوی خدا امکان نلری نیلری ده سنگر ملگری چه تا وای پوهیگی آمیرا بلشی تای نوای ده دیز مریانو لڈالی نیوز مر اخبال حوات تا پا خدمت کولو که شهید شوای ملگری اول چک شوی اوز محل دینا بل سڈیر ارزخ نلری چی دوی خبال شهید خاور ته اوس بری او خپل آخري حق ورته ادا کی اته سنه په هیګي زدا سنه شم کولای په هیګو اصول پر ځای کوي لا امر نه اطاعت کوي خود شهید خاطر کول له دې ټولو نه مهم دی هیڅوک دا حق نه لري چې د شهید خاطر ونه کی مسؤلیت یې زه په غاړه اخلم له جنازې نه وروسته یې زه خپله تاسو ته سپارم اوس نو دروازه خلاصه کړه که د اصولو خبره وي هر ډول فشار په ځان منم جنازې ته لیږم نو څه خبره ده سیاسي ډیپلومات له نوشانه د ترکي جاسون نوم لاړ اخیستی که ځانګړې ډله راسن زندان ته لاړه نه شي ښاغلیه له دې موټر نه ښکته شي زموږ جاسوان به ټول مړه شي د لسګونو ترکي جاسوانو ژوند د ګواښ سره مخ دی وژل کېږي که ډله زندان ته لاړه شي هغه نوملړ بېرته راکوي اوس نو تاسې پرېکړه وکړئ ښاغلی تاسې دې کار ته راضي یې غواړئ چې زموږ زړهور ځوانان د هغوی په هېواد کې ووژل شي تاسی همدا غواړی کنه وای ملګری دا څه ډول رضالت دی موږ له ډېر سخته لاسره مخ کړي یو کنه هغه لاړو شهید شو زما ګرانې لورې اوس نو ته د شهید مېرمنه یې مه ژاړه اوښکې مه تویم همت ولاړه څنګه ونه ژاړم پلاره زما په زړه کې هم اور بال دی زه یو پوښتنه لرم هغه د چې ما څه غواړي چې څه غواړي ته پوهېږي ستاسې سرونه غواړي زه یې په وړاندې ودرېدم مجبور شوم چې تاسې زندان ته ولېږم بله چاره نشته سمه ده داسې چې د هغه غوښتنه پوره کوو دا څه معنا لري موږ جنازې ته ځو خپله دنده ترسره کوو وروسته بیا موږ زندان ته نه هغه ته بوځه موږ ورته وسپاره هغه به نور هم خوشحاله شي البته چې نور به هم خوشحاله شي خو کله چې تاسې ډیپلومات ته وسپارل شوی خپل هېواد ته مو بیایي او موږ وژنې هو په دې پوهېږو
بیا هم موږ زو ځان د پله ماته سپارو. بس نه کوي چې موږ دا په وړاندې خپله وروستۍ دنده ترسره کړو. هم به زموږ جاسوسان وژغورل شي او هم به زموږ هیلې پوره شي. ملګري مې هم همدا غواړي. همداسې ده که نه ملګري؟ همداسې ده. یه باده ژوندی دی عشق بره.